مونږ ورته سرتورې میندې وویستې تاویږي به ناوي شوه پنجاب کې د حمزه په ټیبل سر وټی هسې دې ډکو ادیرو ته مې کتل ویل مې میند وطن دپاره څومره شکرانې ده زیاته مننه کومه د شمشاد علي شمشاد صاحب د هغې کلي ته راغلي یو هغه دعوت کړي یو او د دغه د ایوارډ په سلسله کې مونږ قدرولي یو نازولي یو زیاته مننه کوم د شمشاد صاحب زیاته مننه کوم د هغه سره چې کوم دلته کې نوجوانانو کوم مونږ سره کوم سټرګل وکړو محنت یې وکړو کوم انتظامیه وه دا نوجوانان چونکې د کالج نه نن پاتې شوي دي سلیمان صاحب ملګري دي زما مینهوال دي ما ته راغلي دي الله دې ژوندي لري حاجي صاحب راغلی دی او حاجي صاحب مونږ سره په هر پروګرام کې او انشاءالله را روان پروګرام هم دی د جمعې په ورځ باندې نو هغه هم ډېره زه مننه کوم فقیر شاه فقیر صاحب مننه کوم شعیب چونکې په کیمره دی هغه هم مننه کوم شاته چې ما سره کوم پرویز زړګی دی او ذاکر پتنګ دی یاره دې ځای اقبال لاله دی نور ملګري دي قاري صاحب دی نو ټولو مننه کوم الله مو ژوندي لره الله مو ښه ساته شمشاد صاحب ستا هم ډېره یو جهان مننه ډېره مننه چې مونږ دلته راوستي یو مونږ باندې ډېره ښکلې ورځ تېره کړه څومره لږ وخت کې مې دا څومره فریضې ادا کړي څومره لږ وخت کې مې دا څومره فریضې ادا کړي هم مې ډولۍ راوړې او هم مې جنازې ادا کړي څومره لږ وخت کې مې دا څومره فریضې ادا کړي هم مې ډولۍ راوړي او هم مې جنازې ادا کړي او تهذیب مې سر اوچتېدو ته چېرته نه دی پرېښې د عبادت نه علاوه مې هم سجدې ادا کړي تهذیب مې سر اوچتېدو ته چېرته نه دی پرېښې د عبادت نه علاوه مې هم سجدې ادا کړي شپه تر سهره مې د خوب سره په جنګ تېره کړه ټک تر سهره مې د سترګو وظیفې ادا کړي او مونږ تل په سر باندې اخیستي بلاګانې د بل خلکو ګناه کړي د مونږ کفارې ادا کړي هسې دې ډکو ادیرو ته مې کتل ویل مې میند وطن دپاره څومره شکرانې ده بیا شعر ووایه ده هسې دې ډکو ادیرو ته مې کتل ویل مې میندو د وطن دپاره څومره شکرانې ادا کړي او زړونو د سترګو د یو رب نه داستانونه جوړ کړل مونږ د یوې لمحې ته ډېرې زمانې ادا کړو زړونو د سترګو د یو رب نه داستانونه جوړ کړل مونږ د یوې لمحې ته ډېرې زمانې ادا کړي خلکو به مونږ پورې خاندل خلک خبرو تر نه مونږ سادهګانو به ډېري ته نظرانې ادا کړو مونږ د ټي وي مونږ د یوې مینې پور خلاص نه کو تر اوسه پورې خلکو د پور کاته کې څومره یارانې ادا کړي او دا د ګلاب په پاڼو ساس کې د شبنم ځلیږي که پښتونخوا ته چا لوټلې دورګانې ادا کړي او هغه خبرې هم مونږ وکړي چې چا نه کوو حاجي هغه خبرې هم وکړي چې چا نه کولې مونږ د ګونګي تاریخ لفظونو ته معنې ادا کړي منظر ټول عمر د ثواب په سر وهل خوړلي منظر ټول عمر نامعلومې جرمانې ادا کړي ډېره مننه اخري کلام به وایم وایي پتا مې مودې وشوې نظر نه دی لګېدلی پتا مې مودې وشوې نظر نه دی لګېدلی هغې نه پس په کلي کې نور نه دی لګېدلی تو ګوره بېګا را سره مونځ کې یار ولاړو تو ګوره بېګا را سره مونځ کې یار ولاړو تصویر خو مې جومات کې په ور نه دی لګېدلی تو ګوره بېګا را سره مونځ کې یار ولاړو تصویر خو مې جومات کې په ور نه دی لګېدلی چې زم وایي بنګړي راوړه چې راشم وایي کوم دی بازار خو مې کوڅه کې بهر نه دی لګېدلی چې زم وایي بنګړي راوړه چې راشم وایي کوم دی بازار خو مې کوڅه کې بهر نه دی لګېدلی معلومه شوه چې نن هم په تیرا کې امن نشته په خلکو لا د بنګو اثر نه دی معلومه شوه چې نن هم په تیرا کې امن نشته په خلکو لا د بنګو اثر نه دی لګېدلی که لوږه وه که تنده خو په دې شکر ګزارم الزام مې د ابۍ په صادر نه دی لګېدلی که لوږه وه که تنده خو په دې شکر ګزارم الزام مې د ابۍ په صادر نه دی لګېدلی دا دلته چې توبې وباسي دته ګرمه نشته د دې سړي لندن ته چکر نه دی لګېدلی دا دلته چې توبې وباسي دته ګرمه نشته د دې سړي لندن ته چکر نه دی لګېدلی ټول خلک یې د سترګو د رڼا په تمه ناست دي جانان خو ثوابډه کې افسر نه دی لګېدلی ټول خلک یې د سترګو د رڼا په تمه ناست دي جانان خو ثوابډه کې افسر نه دی لګېدلی جنت ته خو دې نه ځي باچا خان به ملامت کی شهید نه دی پښتون چې په سر نه دی لګېدلی جنت ته خو دې نه ځي باچا خان به ملامت کړي شهید نه دی پښتون چې په سر نه دی لګېدلی او حالاتو د ښایست کې جوړې حسم نه دي پرېښي چې تیره په کوڅه شوې او شر نه دی لګېدلی حالاتو د ښایست کې جوړې حسم نه دي پرېښي چې تیره په کوڅه شوې او شر نه دی لګېدلی او په کاڼو خو دې لګي که خطا ځي که رسا ځي په ګل د لا تر اوسه منظر نه دی لګېدلی ډېره مننه چې
شمشاد صاحب یو جهان مننه ده بس ډېره مهرباني یار غزل ورته بل ووایه زه مړه ستړی شو که نه یار زه یو وایه زه وی غم نه د قربان خو په غم نه وه په غم نه کېده غم نه د قربان خو په غم نه وه په غم نه کېده مینې سربازي غوښته د سر نه په کم نه کېده عزم ته چې ګوري د پښتون زړه کې به وایي چې شمشاد صاحب عزم ته چې ګوري د پښتون زړه کې به وایي چې دا سودا همه د خسارې وه په بم نه کېده عزم ته چې ګوري د پښتون زړه کې به وایي چې دا سودا همه د خسارې وه په بم نه کېده تا نه بغیر شوي ده لیلا چې زه یې وکړم تا نه بغیر شوي ده لیلا چې زه یې وکړم خدای هوا پیدا کړه چې تنها په آدم نه کېده تا نه بغیر شوي ده لیلا چې زه یې وکړم خدای هوا پیدا کړه چې تنها په آدم نه کېده پاسه چې بوزم دی که په زور که په رضا وي نن نوره د پیرانو په تعویزو په دم نه کېده پاسه چې بوزم دی که په زور که په رضا وي نن نوره د پیرانو په تعویزو په دم نه کېده راغلم ټیټې سترګې د جومات په پوزي کېناستم ستا کرم په کار دی د انسان په کرم نه کېده راغلم ټیټې سترګې د جومات په پوزي کېناستم ستا کرم په کار دی د انسان په کرم نه کېده سر پورې مې تنګ دي چې کتاب راکوي لاسو کې وخت د تعلیم نه و د ټوپک او قلم نه سر پورې مې تنګ دي چې کتاب راکوي لاسو کې وخت د تعلیم نه و د ټوپک او قلم نه کېده ډېر خلک ولاړو خو ډاډه پکې بیا هم نه وم تا ته ضرورت په دې دومره علم نه کېده تا ته ضرورت ډېر خلک ولاړو خو ډاډه پکې بیا هم نه وم تا ته ضرورت په دې دومره علم نه کېده هر مین ته بل مین ولاړو د قرآن په سر دلته جوړې هم مینه د خولې په قسم نه کېده هر مین ته بل مین ولاړو د قرآن په سر دلته جوړې هم مینه د خولې په قسم نه کېده ستا د نظر درد دی ستا دیدن نه ورته واخیستو نه که نه د زخم مداوه په مرهم نه کېده او هر پښتون دې زړه زړه کې خفه شي خو خفه دي شي هر پښتون دې زړه زړه کې خفه شي خو خفه دي شي دا لوبه یوازې د منظر په ماتم نه کېده جرم شو تورخم نه تر اټک پورې توده روټۍ جرم شو تورخم نه تر اټک پورې توده روټۍ هغه د زما او ستا قاتله شوه پخه روټۍ تاسو د ورلډ کپ دغه ټرافي اوس په چکونو خورئ تاسو د ورلډ کپ دغه ټرافي اوس په چکونو خورئ زه په ایټم بم پورې راکاږم ساړه روټۍ تاسو د ورلډ کپ دغه ټرافي اوس په چکونو خورئ زه په ایټم بم پورې راکاږم ساړه روټۍ مونږ ورته سرتورې میندې وویستې تاویږي به ناوي شوه پنجاب کې د حمزه په ټیبل سره روټۍ مونږ ورته سرتورې میندې وویستې تاویږي به ناوي شوه پنجاب کې د حمزه په ټیبل سره روټۍ او خیجی پردي کټ ته دردانه خېټې مجبوره کړه ماته شوه د جبر په تنور باندې سوره روټۍ خیجی پردي کټ ته دردانه خېټې مجبوره کړه ماته شوه د جبر په تنور باندې سوره روټۍ شکر د کنګاله خزانه د وطن ډکه شوه خرڅه شوه په ښار کې د درخو په لوپټه شکر دی کنګاله خزانه د وطن ډکه شوه خرڅه شوه په ښار کې د درخو په لوپټه روټۍ دا دی پېښور کې لیونۍ لوږه بربنډه شوه هغه د پنجاب کې خلکو وویشه خوږه روټۍ دا د پېښور کې لیونۍ لوږه بربنډه شوه هغه د پنجاب کې خلکو وویشه خوږه روټۍ اوس خو دا نظام لکه قارون په ځمکه ومنډه ستر د میرویس د لوڼو مات شو په یوه روټۍ اوس خو دا نظام لکه قارون په ځمکه ومنډه ستر د میرویس د لوڼو مات شو په یوه روټۍ کاڼي کاڼي غرونو چې مات کړی نه و ټول عمر سر زما د هغه پښتون مات شو په ستر روټۍ اوس به یې په سترګو سترګو خورئ که مو هنر زده وي اوس به یې په سترګو سترګو خورئ که مو هنر زده وي کفر شو خوړل زما په کلي کې په خوله روټۍ او نن به د وړو د میل په ګیټ کې منظر ځان ولي مرګ نه پسې کیدی ګرمه ګرمه په سینه روټۍ